د محترم ملا عبدالغني برادر اخوند په مشرۍ لوړ پوړی پلاوی ازبکستان ته روان شو. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند په مشرۍ د اسلامي امارت لوړ پوړی پلاوی نن د روان 1403 لمریز کال د کب میاشتې په 4مه نیټه له کابل څخه د ازبکستان پلازمینې تاشکند ته په 2 ورځني رسمي سفر روان شو. په دغه سفر کې د کانونو او پټرولیم سرپرست وزیر ملا هدایت الله بدري، د ترانسپورت او هوایي چلند سرپرست وزیر ملا حمید الله اخوندزاده، د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر الحاج نورالدین عزیزي، د کرنې او بولګول او مالدارۍ سرپرست وزیر مولوي عطا الله عمري، د افغانستان بانک لوی رئیس الحاج نور احمد آغا، د مالیې وزارت د عواید او ګمرکونو مرستیال مفتي عبدالمتین سعید او د سکټوري ادارو استازي د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملتیا کوي. د دغه سفر موخه د افغانستان او ازبکستان ترمنځ د سیاسي، اقتصادي، سوداګریزو او ترانزیټي اړیکو پراختیا او په افغانستان کې په مختلفو سکتورونو کې د ازبکستاني پانګوالو د پانګونې جذب دی چې دواړه لوري به پرې بحث او خبرې اترې وکړي.